د دې په مخ کې به زه خبره وکم انا اعطیناک الکوثر. الله وای ما درک تا ته کوثر. د کوثر ډېرې معنا دي. حوض کوثر مې درک په آخرت کې، حوض کوثر مې درک او امت مې درک. امت ته مراد دې ما درک تا ته امت. انا اعطیناک الکوثر، ما درک تا ته خیر کثیر، خیر کثیر. انا اعطیناک الکوثر، در می کتا تا کوثر قرآن. قرآن می درتا درک نو قرآن می درک درتا دا لوی خیر کثیر دیخوا. وچه چال قرآن وردی دتا اللہ خیر کثیر ورکی. ہر مسلمان بنینی بناتی لوی والی چه چال قرآن وردی دل اللہ خیر کثیر ورکو. نمر لوی خیر ولا ورکو چې دا خیر به ورسره دلته قبر کې قیامت کې جنت کې مرګري ښا. انا اعطیناک الکوثر، در می کتا تا قرآن. خیر کثیر څه دی؟ قرآن. خیر کثیر څه دی؟ امت. موږ تاسو ګناهګار امتیان یو، خو د الله نه امید ساتو چې الله به موږ ټول په رحم کې راولي. الله دې موږ ټول په رحم کې راولي. انا اعطیناک الکوثر، در می کو امت، امت می ول درک دا امتیان ټول ناس دي کنه. رسول پاک انا اعطیناک الکوثر، در می کتا ته قرآن. دی ماشومان قرآن وی کنه ختم کو اوس په تاسو واوري. نو ګوره د دې ماشوم د وجنه پلار مور استاد دی ماشوم څلور والو ته الله تعالی مغفرت کوي او بچ کوي د عذاب. څلور تنه په یو دا ماشوم، یو استاد، یو مور او پلار. سوچو کا انا اعطیناک الکوثر، در می کتا تا قرآن. نو قرآن الله را کړی ماته، موږ به د هغې قدر کوو، لولو به زده کوو به. نو الله وایي چې ما درله درکړو. نو قرآن درته ویلي فصلی لربک، مونځ کوه رب له. عبادت بدني، عبادت بدني کوي الله لره. قرآن درته ویلي دي، الله راته ویلي دي، پیغمبر راته ویلي دي فصلی لربک، مونځ کوه رب له. هغه سړی کوي مونځ کوي هم یراؤون ویمنعون الماعون، ریا کوي، ته د الله دپاره کوه. وانحر، قرباني کوه، عبادت مالی کوه، عبادت بدني او عبادت مالی، دا دواړه کوه. ځکه ما تعالی درکې خیر کثیر قرآن. نو چې قرآن مې درکړله خیر کثیر، نو عبادت بدني کوه، عبادت مالی کوه، دواړه کلک هغه کوه. فایده یې څه ده؟ فایده به تا ته ښکاره شي. ان شانک هو الابتر، دشمن ستا به الله تعالی منقطع الخیر هغه بچ ختمی. ان شانک هو الابتر، دشمن به ستا به ابتر وي منقطع الخیر. هغه به د ابو جهل دی، که بلی هغه له به الله تعالی د خیر یو شی نه ورکوي. ځکه چې ته عبادت بدني کې، عبادت مالی کې او قرآن سره دې مینه ده، تعالی به الله خیر کثیر درکوي. ان شانک هو الابتر، دشمن ستا به منقطع الخیر. چېرې به هغه د خیر کار د هغه نه نه کېږي، خو ته دا کوه. ورونو الله موږ له خیر راکړ. خیر څه دی؟ قرآن. قرآن لوی خیر دی، الله موږ تاسو له راکړ. خدای دې تاسو موږ زموږ دا بچي زموږ خویندې میندې الله دې په قرآن خوشحاله ساتي. دا دومره لوی عظیم احسان دی د الله. که د دې درته زه بیان کوم، هغه د بیان نه زه هم دې وخت کې عاجز یم، نشم کولی او نه بیانولی شو. خو د الله انعام په ځان باندې وګڼئ چې تاسو موږ له الله دا قرآن بیا ستا په بچو باندې قرآن وي، بیا تاله الله توفیق درکړه ته کېناستې. الله دې موږ ټولو ته عفو